دے مشہور پا علمیات فن کبھی یہ خطابات گران مفتی فضل آمین دے اوقول شخصیات دے مشہور پا علمیات فن کبھی یہ خطابات گران مفتی فضل آمین دے اوقول شخصیات جادو کړه چا په کړه دي وې نبی دې اعظم نور په کړه دي وې کنده نبی دې اروان کوي کړي رسول الله پاک دې حضرت علی صاحب ولېګو او الله زما علاج راولېګو او نبی علیہ السلام چې هغه سیدل راوړل نبی علیہ السلام یو مبارک ته یو لږ غوټه ورکړي وي رسول الله یو آیاتونه راړل یو آیات به وی یو غوټه به ام کولاوي دا چې یو لږ آیاتونه دا ډول سورته یو وی نو سیوا رسول الله جوړ دا ګور دا دومره اهم شی دی چې د دوه جهان سردار آقا نامدار دې دومره پابندي کړی دا چې نبی رسول الله کله وفات کېده مرز وفات کیو هم پاو ټیم کې نبی علیہ السلام دا علی پری خودی موزم چې تکلیف پیډې نو شو نه عائشہ بی ته تراته وایي حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها وی او د نبی علیہ السلام د لاس مبارک مالی چوک کړ د نبی علیہ السلام په جسم غلا شي نو دا داسې زموږ استادان موږ کتلی ضرور کراچای کې هغه چې سهار کوي چې ماقام الله پارسي چې دا په فضا باندې تاسو په جسم غلا شي د حضرت شیخ عبدالمالک دفویوزات سلسلہ خانقاہی مالکی یا چشتیا عمرہ شعوینا موسیٰ بانڈا حشم آباد محلہ نزکل زیدہ دلتا رازار راد نفس بپا کی اکڑ تزکیہ وی صبح و شام بپا کی ذکر لا الہ الا اللہ دخیر فیضان لرم خانقاہ مالکی اچشتیا دخیر فیضان لرم خانقاہ مالکی اچشتیا غم دا دنیا دی پرگداوا نور اوایا اللہ اللہ حضرت شیخ عبدالمالک دخولی مخدیدار کوا خانقاہی مالکیہ کی بدو خوگ دن وی تذکیرہ دغا مجلس لپڈیر مین او اخلاص گرانا رازا دا آخرت دا پارا هم پکار داسی توخا دا خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی اچشتیا دا خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی اچشتیا خلیفہ مجاز دا شیخ عبدالمالک پدین مائن پکی خدمات بکابی تلزمون مفتی فضل آمین خواص عوام پا احترام بزیر عظیم پا دا غالور فیضیابا کی گبا اوزلون لارا اخلی با تسکین رازی چی موم جوړ شو د دې خیر یوا حصہ د خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی اچشتیا د خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی اچشتیا نات خوان شاز محمدی وایم تل مدح بای کړم دغه خانقاہ مالکی عطا باخلق را بالم شاعر سجاد الحجازی بپری اشغار کلی لیکم پخوگ آواز دغا پیغام بمی هر خوا ترساوم
د جناتونو یو فیضای غواړم کړم تانا الله د خیر فیضان لرم خانقاه مالکی اچشتیا Hamdard Studio Shavada, the voice of heart. کی اچشتیا د حضرت شیخ عبدالمالک د فیوزات سلسلہ خانقاہ مالکی یا چشتیا عمرہ شعوینا موسیٰ بانڈا حشم آباد محلہ نزکل زیدہ دلتا رازار راد نفس بپا کی اکڑ تزکیہ وی صبح و شام بپا کی ذکر لا الہ الا اللہ د خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی اچشتیا د خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی اچشتیا سلطان الاولیاء د سلطان الاولیاء سلطان الاولیاء د سلطان الاولیاء شیخ عبدالمالک صاحب د وخ ولی الله د سلطان الاولیاء د سلطان الاولیاء بارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا